السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ګران دوستان، الله دې وکړي چې روغ جوړ به یاست. زموږ د نن ورځې لیسن چې دی هغه آیټم نمبر 7 دی او په دې کې به موږ خبرې کوو په وات از دیس. صحیح ده چې وات موږ سره WH انفارمیشن کوېشنز دی. صحیح ده او دا پوښتنه کوي چې دا څه شی دی. نو دلته دا یو روم دی. صحیح ده، یو کوټه ده او د هغې چې کوم اجناس دي کمپوننټ دي هغه دلته دي. صحیح ده، اوس د هغې په باره کې خبرې اترې کوو. صحیح ده، واټ از دیس، دا څه شی دی. دیس از ا روم، دا یو کوټه ده. صحیح ده، نو راځو ووایو چې واټ از دیس، دا څه شی دی. صحیح ده، دلته وایي چې واټ از دیس، دا څه شی دی. اټ از ا ټیبل. صحیح ده، دا مکمل موږ سره څه شی دی، یو ټیبل دی، میز دی. صحیح ده، همدارنګه په دویم نمبر کې دی موږ سره واټ از دیس، دا څه شی دی. اټ از ا ټیبل کلوت. اوس چې دی د دغې پردې په باره کې خبرې کوو. صحیح ده، اټ از ا ټیبل کلوت، دا موږ سره ټیبل کلوت دی یا سرمیزي ده. په عامه اصطلاح کې دسترخوان ورته موږ ویلی شو. صحیح ده، یعنې هغه چې موږ او تاسې پې ډوډۍ خورو، ټیبل کلوت، دسترخوان یا سرمیزي. صحیح ده، همدارنګه what is this، دا څه شی دی. it is a glass، دا یو ګلاس دی. او زه د ګلاس په باره کې خبرې کوي. صحیح ده، همدارنګه what is this، دا څه شی دی. it is a spoon، دا یوه قاشوقه ده. صحیح ده، it is a spoon، دا یوه قاشوقه ده. همدارنګه what is this، دا څه شی دی. it is a drawer، drawer چې دی دراز ته ویلی کېږي. موږ ته په خپله اصطلاح کې دراز وایو، تاسې چې ورته هر څه وایي دغې ته څه ویلی کېږي، ډراور. صحیح ده، دغه الماریګانو کې چې وي او خلاصېږي او منځ کې یو څه شی موږ تاسې ږدو، میزونو کې وي، دفتري میزونو کې. همدارنګه ډراور ته موږ دراز وایو. صحیح ده، همدارنګه what is this، دا څه شی دی. it is a chair. صحیح ده، دا یوه کرسۍ ده یا چوکۍ ده. اوس د دغې په باره کې خبرې کوي چې دا څه شی دی. what is this، it is a chair. صحیح ده، دا موږ سره یو چوکۍ ده. همدارنګه what is this، دا څه شی دی. it is a towel. towel څه ته ویلی کېږي، towel ویلی کېږي دا دستپاک ته ویلی کېږي. صحیح ده، یا جان پاک، towel. نو towel چې دی ځان پاک ته ویلی کېږي. همدارنګه دستپاک ته هم ویلی کېږي، خو هغې سره به هینډ ټاول چې موږ استعمال کړو نو دستپاک. صحیح ده، ښه. اوس دې کې موږ سره چې دی ایټم نمبر 8 دی، پاسټراپي ایس دی. صحیح ده، په دې پاسټراپي ایس سره هم موږ کولی شو پوزیشن او انرشپ چې دی ثابت کړو، یعنی ملکیت په دې سره هم کولی شو وښایو، لکه څنګه چې موږ په هیز، هر او مای سره ښودو. صحیح ده، یعنی دا د هغې پلار دی او دا د هغې مور ده، دغسې چې موږ په هیز او هر سره ښوده، هغه کولی شو موږ په پاسټراپي ایس سره هم وښایو. دلته موږ ته وایي چې لوک اټ پیج 17، یعنې تاسې وګورئ پیج نمبر 17 ته اګین، یعنې دوباره ورته وګورئ، پوینټ اینډ سي او اشاره وکړئ، بیا یې ووایئ. صحیح ده، یعنې 18مې صفحې ته وګورئ. هلته موږ د عظما او د عمر په باره کې چې مثال د هغوی مسټر شاه او د مسټرس شاه په باره کې موږ خبرې کړې وي که نه، نو د هغه فیملی ممبرز په باره کې اوس دلته خبرې کوي موږ سره چې this is عمر سسټر، دا چې دی د عمر خور ده. صحیح ده، دا اوس اصل کې دا جینۍ ته وایي. مثال دلته اوس تاسې پوه کړم. صحیح ده، دلته صحیح ده، اوس دې جلکۍ ته موږ ګوته باندې اشاره کوو چې this is عمرز سسټر، یعنی مقصد زموږ دا وي، خو اشاره موږ دې ته کوو this is عمرز سسټر. اوس که دا وایم چې this is عظما's brother، دا د عظما ورور دی. this is عمر's father، او this is عمر's mother، دا د عمر مور ده. یا this is عظما's mother او this is عظما's father. صحیح ده، په دغه ترتیب سره. اوس راځو خپل درس ته. صحیح ده که نه، نو عمر دا اوس this is عمر's sister. صحیح ده، یعنی اصل کې اوس دې کې موږ دا جلکۍ یادو. صحیح ده، چې دا د عمر خور ده. صحیح ده،
د دې دوه ترمنځ ریلیشنشپ ښایي. صحیح ده؟ عمرز یعنی دا ټول هغه خلک دي چې مثال دا ریلیشنشپ سره مونږ ښایو او اشاره په دې ځکه مونږه ګوته بچاته نیسو د کس ته نیسو. صحیح ده چې this is عمر's father یعنی د عمر پلار ته مونږه ګوته نیولې ده، عمر نشته دی په دې صورت کې. صحیح ده؟ this is عمر's father دا د عمر پلار دی. this is عمر's mother اوس د عمر مور ده دلته، خو وایو چې دا د عمر مور ده. this is عمر mother یعنی مور ته مولا ګوته نیولې ده. همدارنګه this is عظما's brother. صحیح ده؟ دا د عظما ورور دی. همدارنګه this is عظما's father څنګه چې تاسو ته ما په پکچرز کې وښودل. this is عظما's mother یعنی دغه مونږ چې اشاره چاته کوو هغه ټول دا خلک دي. صحیح ده؟ دې خلکو ته اشاره کوو او د دې خلکو ریلیشنشپ مونږ د دې سره ښایو. صحیح ده؟ چې دا څه کېږي پوزیشن مونږ دا ښایي. صحیح ده که نه؟ پاسټرافي اس چې دی د دې کس ریلیشنشپ د دې کس سره ښایي. this is عمر's sister یعنی دغه د عمر خور ته چې مونږه ګوته نیولې ده دا د عمر خور ده. اوس عمر دلته موجود نه دی، اوس خور موجوده ده، خو مونږه ګوته دې ته نیسو او اشاره چاته کوو؟ عمر ته. this is عمر's sister. صحیح ده؟ په دغه ترتیب باندې right allowed TR and DR. صحیح ده؟ TR او DR تاسې په لوړ اواز سره ولولئ چې زموږ سره tree دی، truck دی، همدارنګه ټرین دی. ټرین اورګاړی، ټرک یا لاری، ټری ونې ته ویل کېږي. صحیح ده؟ ډریس دا د زنانو کالو ته ویل کېږي. ډراور دراز ته ویل کېږي. صحیح ده؟ همدارنګه بس ډرایور، بس ډرایور د بس ډرایور ته وایي. دا اوس زموږ د نن ورځې درس الله دې وکړي چې تاسې ترې یو څه زده کړي وي. دغه ویډیو د سره مخکې شیر کړئ تر څو نور هیوادوال هم وکولی شي چې په اسانۍ سره د انګلیش لنګویج زده کړي. ښاد او آباد اوسئ.